اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټ نن به موږ په ایم ایس ورډ کې د سی وي جوړولو طریقه زده کوو چې موږ سی وي څنګه جوړو. ستاسو په مخ کې به زه یو پیره سی وي جوړه کړم او د هغې نه بعد به بیا د هغې هغه ډیټا به هم ستاسو سره شیر کړم چې په سی وي کې دننه څه پکاري. خو تاسو چې دی نو هغه به تاسو په خپله باندې بیا جوړوئ او په ګروپ کې به یې شیر کوئ. دا به تاسو لازمي د چې دی د ټولو کلاسونو دپاره که فرست سمسټر دی که سیکنډ دی، خو موږ اوس په خپله لږ لږ کوشش کوو چې داسې کوو چې تاسو ته پریکټیکلي څه وښایو. نو نن به موږ سی وي او سی وي به څنګه جوړو. د سی وي د سټارټولو لپاره د ټولو اول صرف ډیټا انټر کړئ، فارمیټ په وروستو برابروئ. بس دلته ولیکئ سی وي او دې ځای کې بیا د ټولو اول ولیکئ پرسنل انفارمیشن. په هغې کې زموږ سره راځي نیم. دلته به نیم ولیکئ، فرض کړه بلال احمد. فادر نیم حضرت علی خان. ډیټ اف برث. دلته به ټیب ورکوئ. دا دې بله چې راځي نو دې کې به ټیب استعمالوئ. دا پرسنل انفارمیشن دومره کافي دي. او یو پکې د موبایل نمبر زموږ هیر شو. موبایل نمبر پکې هم ډېر زیاته هم دی. او دغه شانتې دا به بیا دغه شان سلیکټ کړئ او نو سپیس په کلیک کړئ نو دا به بالکل یو بل ته نږدې شي. د نو سپیس په ذریعه باندې د فارمیټ لپاره به دا موږ داسې کوو او لاندې نور لیکل بیا دلته به ولیکئ اکیډمیک کوالیفیکیشن. اکیډمیک سپیل غلط شو، دلته بیا رایټ کلیک کړئ چې دا ټیک شو اکیډمیک کوالیفیکیشن. د اکیډمیک کوالیفیکیشن لپاره بیا په دې ځای کې یو ټیبل تاسو جوړ کړئ. دا طریقه ده چې انسرټ به کلیک کړئ بیا ټیبل او یو سیل چې کوم دی هغه به واخلئ د سرټیفیکیټ یا ډیګري دپاره. یو به د ییر دپاره والی، یو به د بورډ او یونیورسټي دپاره والی. نور زیاتو قیسو ته په دې کې ضرورت نشته. ته ولیکئ سرټیفیکیټ سلیش ییر او دلته کې به ولیکئ نه سوري سرټیفیکیټ سلیش ډیګري. دلته به بورډ سلیش یونیورسټي او په دې کې به ولیکئ ییر پاسینګ ییر. یا ټیپ بټن ورکوئ. په ټیپ باندې به لاندې بله خانه جوړیږي. فرض کړئ داسې کې را ایس ایس سی زموږ سره په ساینس کې راغی او ایس ایس سی د کوم بورډ نه د بی ایس ای سوات نه پاسینګ ایئر شو. فرض کا 2000 جو سټوډنټ دی هغه په 2010 کې ایس ایس سی کړلی، میټره کې کړی دی. الحمدلله. بیا ټیپ ورکړئ. دلته ولیکئ ایف ایس سی په هغې کې فار ایگزامپل پری میډیکل د کوم ځای نه بی ایس ای سوات نه 2012 کې بیا بی ایس سی زوالوجي
بی ایس سی کړې ده په زوالوجي اینډ باټني کې، او د کوم ځای نه یې کړې ده؟ د یونیورسټي اف سوات نه په 2014 کې. او دغه شانتې ایم ایس سی بیا زموږ سره څه شی کړی ده؟ زوالوجي، هغه یې پرس که په یونیورسټي اف سوات نه په 2016 کې. دا ټیبل د اکیډمیک کوالیفیکیشن کمپلیټ شو. اوس په داسې وکړئ چې دا به ورډ دغه شان را سلیکټ کړئ او کاپي به یې کړئ، کنټرول سی، او دلته لاندې به یې کنټرول وي ورکړئ، دا به پیسټ شي. چې کله پیسټ شي نو د اکیډمیک په ځای باندې به بیا دلته څه راشي؟ پروفیشنل کوالیفیکیشن. نو د ایس ایس سی په ځای باندې لکه پی ټي سی که چا کړي، سی ټي کړي، دا سلیکټ کوئ او دا پکې چینج کوئ، سی ټي، پی ایډ او دغه شانتې ډي آی ټي. دا زموږ سره په پروفیشنل کوالیفیکیشن کې چې دی هغه پی ټي سی د اکثر د ای آی او یو اسلام آباد نه خلکو کړي، پرس که په کم ایئر چې هغه به دلته کې مینشن کوي که نه. سی ټي مکثر اسلام آباد، او دغه شانتې بی ایډ هم डी आई टी چې دی دا د بورډ آف ټیکنیکل ایجوکیشن پېښور نه کېږي، کے پی بی ټي پېښور دی، خپل بورډ دی، دا د هغې نه باقاعده کېږي. داسې پورې مونږ رالو، مونږ دا دې له څه فارمیټ نه دی ورکړی. اوس په دې ځای کې دلته ولیکو work and experience. دا یو بل ټاپک دی، ورک اینډ ایکسپیرینس. دې له به موږ بولیټس راغلو. بولیټس ما تاسو ته کړي دي، ستاسو به یاد دي. یو لیست چې کله موږ جوړو، فار ایگزامپل have 1 year experience as a teacher in SWAT Collegiate School was a Khela SWAT. Have 1 year experience as a manager in Khela. Khela Telenor franchise. For example لازم سره دغه شو. اوس په دلته یو بل ټاپک ورکو چې سکیلز. ستا سره کم سکیلز موجود دي، نو په سکیلز کې بیا ولا بولیټس ورکوي، خو لږ بدل. فار ایگزامپل انګلیش اینڈ اردو، کمپوزنګ راله په کمپیوټر راځي، ګرافکس ډیزایننګ راځي، پروګرامینګ ډیولپمنٹ راځي. انګلیش اینڈ اردو، کمپوزنګ، ګرافک ډیزایننګ، پروګرامینګ ډیولپمنٹ، او پرس کا ټیلرینګ، ډرایوینګ. دا زموږ سره سکیلز دي. دغه شانتې لینګویجز کم راځي، د هغې دپاره به هم یو بولیټ ورکو، لکه انګلیش، اردو او پښتو. دا درې لینګویجز چې دي دا راځي. د دې نه بعد سی وي له اوس فارمیټس ورکوي. سی وي دلته کې موږ لیکلي ده، دا په دې ځای په ټیب شاته ته کلیک کړئ، په دې ټیب بټن باندې دې ځای راولئ چې ډیزاین، او بیا له مزیدار غونته ډیزاین ورکړئ مزاناک. وګورئ پکې کوم چې ستاسو خوښېږي هغه ول ورکړئ، هغه ډیزاین دا هم صحیح دی، او ښه یې راغټ کړئ.
ضرورت هم نشته خو نه موږ د ډیزاین جوړو نو موږ وایو چې 1 وکړي په دغه ځای دا سی وي راله بیا به پرسنل انفارمیشن دغه شان سلیکټ کړئ او دې پرسنل انفارمیشن له به د دې ځای نه شیډ ورکړئ داسې یو مزیدار غونته کې لکه دا شیډ شو دغه شان دا شیډ به بیا دې له هم ورکړئ او ټیبل کې به دننه کلیک کړئ ټیبل خو چې تاسو پکې هسې کلیک کړئ نو ټیبل ډیزاین له راشئ د دې ځای نه ټیبل له تاسو په دې کې تیار ډیزاینونه دي تاسو له ورکولی شئ که هغه هر یو وي بس یو ډیزاین چې دی هغه ورته سلیکټ کړئ د هغې نه بعد بیا پروفیشنل کوالیفیکیشن چې دی هغې له به شیډ هم ورکوئ دننه ورکې کلیک کوئ په هغې کې ډیزاینونه دي یو ډیزاین په دې کې هم خوښ کړئ دا دي نور اپشن پکې هم موجود دي ستاسو سره دغه شانتي ورک اینډ ایکسپیرینس چې دی دا سلیکټ کوي دې له هم دا ورکوي سکل چې دی دې له هم یو پراپر ډیزاین ورکوي او لینګویجز چې دي نو هغه هم دې له شیډ ورکوي زموږ سره کمپلیټ سی وي شوه تاسو د دې نه پرنټ هم اخیستی شئ په کنټرول F2 باندې تاسو دا چیک کوئ چې دا څنګه سی وي چې ده نو هغه تیاره شوه هر سټوډنټ د خپل ایجوکیشن مطابق چې دی سی وي جوړه کوي او هغه بیا د سکرین شوټ واخلئ یا په ایمیل باندې سینډ کوي یا په واتساپ باندې سینډ کوي چې په څه طریقه تاسو ته اسانه که د سینډ کولو د سره بیا څه طریقه نه وه خیر بیا به زه تاسو ته د ایمیل د لیږلو طریقه په نیکسټ کلاس کې انشاءالله وښیم په دې باندې کوشش وکړئ که بیا هم څه مسله وه نو بیا ما ته ویلی شئ